أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. سورة البقرة بدايات کی اللہ رب العالمین فرمائی چې روزہ په دې باندې به تاسو الله ته نږدې شي. مخکې د روزې بحث و چې روزہ فرض ده، یو څو ورځې دي که څوک ناجوړی یا مسافری روزہ وخوري خوړلی شي، وروسته دې قضایي راوړي. خو دا میاشت ډېره قیمتي ده، د رمضان الله پکې قرآن نازل کړی دی. نو اللہ رب العالمین فرمائی روزہ تاسو ونیسئ. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي کله چې تپوسو کستا زما بندگان عنی زما په باره کې چې زمن الله نزدې دے کلر دے فإني قریب اللہ فرمائی زنزدی ما اجیب دعوت الداعی قبلو ما دعا او آواز دعا کون کی اذا دعانی کلچ مان دعا واری فلیستجیبو لی. اللہ فرمائی پورا دیو منی زما احکامات وَلْيُؤْمِنُوا بِي إِيمَانًا وَيَقِينًا دِسَاتِ پَمَا لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. دې لپاره چې دوی به مقصد او هدایت ته ورسي. د آیات چې نازلې ده نو د نزول لپاره یو وجہ داوہ صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا تپوس کئی چھ اید اللہ رسول علیہ السلام اقریب ربنا فننجیہ ام بعید فننادیہ. زمنگ اللہ نزدی دے چھ پٹی خبری او جرگو سروکو، که زمنګ الله لری دی چې چغه وته او هو आवाजونه وته. نبی علیہ السلام چپ شو ځکه چې جواب وته نو معلوم د وحی په انتظارو. الله آیات راولېګ و اذا سالك عبادي زما بندگان زما په باره کې تپوس کوي وته وای ز قریب ډیر نږدې. بعض روایتو کې دسی مرازی چې يهودو ویلو چې الله لري دی په ومه اسمان کې دی، د عرش د پاسه دی، نو د غلری الله به زمونږ اوازونه څنګه واوري. الله آیات راولېږه چې زه نږدې مه د هر چا دعا قبلوم. الله رب العالمین صفاتو کی یو قریب راضی، قرب د الله صفت پدری آیاتونو کی راغلی، الله نزدې دی.
یودایات تدویم سورت یہود یوش پیتا کہ ان ربی قریب مجیب، اللہ دیر نزدے دے. سورت سبا پنزوستم آیات کہ انہو سمیع قریب. دا اللہ رب العالمین دا قرب نزدے والے دیتا مشترک لفظ ہوئی، مکان زمان نسبت رتبہ دی ټولو د پاره راځي. اوس الله مونږ ته څنګه نږدې دی چې مونږ ته پته ولګي؟ الله رب العالمین مونږ ته نږدې دی. قرآن فرمایي من حبل الورید، ستاسو د سا د مرۍ د رګ نه هم ډیر نږدې دی. د الله دا نږدېوالی د صفاتو په لحاظ دی، یعنی الله زمنگا خبره دسی اوری لکه دا رګ چې مونږ ته نږدې دی. الله زمنگ حالات تک شانتی ویني. الله مونږ سره مدد او نصرت سي زر کولی شي. او ذات د الله رب العالمین د ذات په لحاظ الرحمن علی العرش استوا، الله په عرش دی. خدا الله دی قدرت دومره کامل قدرتونه دي چې دی په عرش او د اوم ځمکې لاندې د مسلمان د انسان د زناورو د ارچا آواز اوري او مدد سره کولی شي. دس یو قریب الله دی خلکو پرې غوسته، دسې نږدې الله یې پرې غوسته او لاړل مړو ته او قبرونو ته ودرېدل. د الله رب العالمین نزدې دی. دعاګانې به تې غواړو، په دعاګانو کې بیا بهترینې دعاګانې هغه دي چې هغه پټې غوښتلی شي. جهري دعا دام جایز کله نا کله. نور د صحابه کرامو دعا وای داسې وه چې ځان له ځان له به هر چا غوښتل. یو ځای کې صحابه روانو په زور زور لګیو، الله یادو ذکر کو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته ویل، یا ایها الناس اربعوا علی انفسکم، ای خلکو په ځان رحم وکئ. فانکم لا تدعون اصما ولا غائبا، تاسو چې کوم الله ته آوازونه کوئ نه کون دی او نه زموږ نه غائب دی. الله فرمایي، عبادی زما بندگان، د الله بندگان چې کمی اغوی سره دا غمی چې الله به زما دعا قبول کی کنه، نو الله فرمای اجیب دعوت الداعی، ز قبلو ما دعا د دعا کوم. د الله رب العالمین دعاګانې څنګه قبلی؟ کله د انسان د خلین لا راوتی نه په زړه کې راشي، الله یې قبول کړي. دی پیغمبرانو سره، صحابه سره، تر ننه پورې موږ سره الله رب العالمین به شمار مددونه کوي. ډیر شزونه دي موږ غوښتلی نه و الله راکړي، او هغه د غوښتلو نعمتونو نه لوی دي. اول الله موږ ته اسلام راکړی دی، دا موږ نه غوښتلی، خو د هر نعمت نه لوی نعمت دی. پاک عقیده د شرک نه پاک، قبر پرستی د مال گزارتونو د کانو د پیر پرستی د دینه پاک عقیده مونږ ته الله را نصیب کړه. دا ټول دنیا یو طرف ته، دا نعمت بل طرف ته. د دې عقیده سره که ته هر څومره ګناګاری، امید شته چې الله دې وبخي. او د شرک د عقیده سره کې وسړی هر څومره عبادتونه کړي، الله فرمایي ان الله لا يغفر ان يشرك به، ذ مشرک نبخم. بیا نور نعمتونه انسانان غواړي والله رب العالمین ورکي. وذلتا الله رب العالمین فرمای فليستجيبوا لي، یو دو شرطونه دي زب دعاء الا قبلو. موږ دعا د شرطونو نه خبري، نو مونږ وایره دعا هم قبول نه شو. که په هغه شرطونو مونږ دعا وکړه، نو الله رب العالمین فورا قبلی. اول شرط
فَلْيَسْتَجِبُوا لِي. اللہ فرمائی زما با پورا پورا منل کے گناہو نا پریدا. گناہو نا سر او انسان اللہ تا ادری گی و اللہ نا غواری اللہ تی خفین دعا بے سا قبولش. اللہ چی ناراض ہے سب دعا قبولش. عذاب و بار آغلی دا کرونا منگ لگیئی دعا گانی غواڑو نوزو منگ دعا بس قبولشی منگ گناہونا پرینغست لما غزار گناہونا مق حال دے. دویم شرط والیؤمنو بی دعا کی بدی پا اللہ پوخ یقینی چی یا اللہ تقبل اولو علی. منگ دعا اول غواڑو نو چی غواڑو آری او کس لا سنو چت کری او گتو نٹقی و باسی او اسمان تا گوری سیرا دیر وقت نہ لگے من غوار بے ہو نقبلی گی. اللہ فرمائی حدیث قدسی دے انا عند ظن عبدی بی بندہ چی سنگ گمان دے را باندے ہو کدسی دے سر چلے گا مگورے کتا داوے چی رب ما دعا گانی وکڑو نقبلی گی زی نقبلو او کتا داوے چی اللہ خام خواہی قبولا کدس جر تلات شم بیز قبلو. دعا لگ پہ یقین پہ کار دا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا دعا احدکم کلش دعا غواڑی نو پا دعا کی عزم کا عزم دیتا ہوئی چی پکلکی دا اللہ نو غواڑا چی یا اللہ تیرا لخام خارا کی. نور شرائط پا حدیثو کی راغلی دی. یو مهم شرط دا دعا دا قبل دلو دا پارا اطب مطعم کا پاک بخوری. یا ایوہ الرسولو کلو من الطیبات وعملو صالحا. رسولانو تا اللہ وی اے رسولانو پیغمبرانو پاک اخری وعملو صالحا. بل شرط دو دعا دا قبل دلو دو پار دا دے چی دو دعا پا اول و آخر کی اللہ رب العالمین اسماء حسنا ذکر کوا. اللہ خیست خیست نمون دی یا رحمان یا رحیم. خاص کر دا دو جملے چی حدیث کی ذکر دا دعا کی ذکر شی دعا پی قبلی گی یا ذل جلال والاکرام او یا حی یا قیوم. بل شرط دعا دا قبل دلو دا پارو دا دعا دا عذاب نا اغدا دا چی پا نبی علیہ السلام دا دعا نا مخ کیا او دا دعا پا آخر کی درود شریف ہوئے. بل شرط دا دے دا دعا دا قبل دلو دا پارا او دعا یو بہترین ادبم دے اغدا دے چی دعا کی تخیر خواہی پیدا کی. نور مسلمانانو غم بم کے چی یا اللہ پلانکی غریب دے ما تا معلوم دے پلانکی تا دا کاروبار مسئلہ دا پلانکی بچی نشتا دے دا پلانکی پا کور کی بیماری دا. حدیث کی راضی کل چی یو انسان دعا کے او بل مومن یادی چی اللہ دا غریب دے دا بچی نشتا دے دا ناجوڑ دے ملائک دد سر تا ولاڑی و توی ولک بمثله ته چې هغه ته کومه دعا کې د کوم راجتونه دی الله ستا پوره کی. زما ستا دعا به یا قبول شي د هغه لپاره یا نه او د ملائک دعا ستا د لپاره لازمی قبلی. دعا چې قبلیږي فرض مانځه پسې دعا غواړه. دعا چې قبلیږي حدیث کې راځي درې دعاګانې دي د درې خلکو دا خو نه واپس کی. دعوت المسافر د مسافر دعا قبلی گی سفر کی دعا گانی کا. دعوت السائم د روجہ دار دعا قبلی گی سیزن را روان دے. او دعوت المظلوم د مظلوم اللہ فرمائی مظلوم تے مظلوم ستا دا دخلینا وتے آواز دا خیرا دا نا اسمانون ایسا رولیش و نیوریز ایسا رولیش ما تا ڈارک را رس. دعا د مور او پلار د بچو د پاره او په بچو باندې نه خیرې او دعای دعانه قبلی. دعا د روزه ماتی په وخت کې دغه وخت کې لريخه قبلی. دعا په حج کې قبلی په عمره کې قبلی. او یو بهترین وخت دعا د اذان او د اقامت په منځ کې. اذان شوه د اقامت لانه دی شوه جمع توخ پاتی دی سورکات نفلو کو دعا ہوا. دعا
عند نزول المطر چې کله باران را شروع شي عام خلک د دینه خبر هم نه. څنګه چې باران شروع شي نبی علیہ السلام سنت طریقه دا و چې ځان به وتخکاره ک ټوپۍ وته لري کیا یو ته بدن کې یو زیخ کاره ک او دعا وغواړه دې وخت کې دعا قبلېږي. حدیث کې راځي دا د الله د رحم نه نوې را شروع شي، نو چې رحم نه دا باران نوې را ښکته شه دعاګانې ورسره قبلېږي. د قرآن کریم چې ختمی اختتامی دې وخت کې دعا قبلېږي. د شپې په آخره عیسه کې دعا ډېره خضر قبلېږي. اعتکاف لیلۃ القدر شپو کې دعا قبلېږي. ټول رمضان هر ورځ هر شپه دعا قبلېږي. دعا د مجاهدینو چې هغوی کله په صفونو کې ولاړې قبلېږي. نو دا الله رب العالمین ذکر فرمایي اذا دعانی، تاسو خو دعا وغواړئ مونږ دعا نه غواړو، په د غوښتلو چلم مونږ له نه راځي. دعا زمونږ داسې چې په منډی درې خبرې دعا د ما وبخې زما مور او پلار وبخې او پرده را باندې راواز، بس د دې درېو خبرو مونږ سره غم دی. نور مونږ دا ونه ویل چې الله ایمان کامل را نصیب کړي، صراط مستقیم راته. حدیث کې راځي چې کله څوک دعا کوي او جنت ونه غواړي او د اور نه امان ونه غواړي، داسې ونه وایي چې الله جنت راکړي اور نه مې بچ کړي. ملائک وایي نسیل عظیمتین، غټې خبرې د نه هېرې شولې، بچي خو دې یاد کړه، هر څه دې یاد کړه او غټې خبرې دې نه. دا دوه خبرې هم پکې یادوه، لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، دا په دعا کې ور شامله وه. دې سره دعا ډېره ښه قبلېږي. دعا د مور او پلار د پاره پکې شامله وه، که ژوندي او که مړی. خاص کر دا دعا رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، أحل حلال كرشود لكم استاسد فارا ليلة الصيام أشبد رجوك الرفث يوزك ذل جماع إلى نسائكم ستاسو دخپلو بیبیانو سرام، هن لباس لکم دا بیبیانی جامو پردد ستاسو دپارا، و انتم لباس لهن او تاسو جامو پردد دخپلو بیبیانو دپارا، علم الله الله علم دے و خبر دے انکم کنتم چتاسو نزدے وی تختانون انفسکم چ خیانت و نقصان کی بواچ وی خپل زانونا، فتاب علیکم اللہ آسان تیارا وست پتاسو، وعفا عنکم او مافیو پراخی در تدرکڑا، فالآن باشروهن پس وس نزدیکت کول شید خپل زنان او سر د شپې پروجه کې، وابتغوا اول توي ما كتب الله لكم اغبچی چې الله تاسو لیکلی وي په تقدیر کې اغنیت کوي، وکلو او خوری پروجه کی، وشربو او سکی د شپې خوراک او سکا کوی، حتی تر دې پورې یتبینا چې خوازه او ښکاره شي لکم الخیط الابیض تاسو ته غتار سپین، من الخیط الاسود د تور تارنا، من الفجر چې دا په سحر او سبا کی وی، ثم اتم الصيام الى الليل بیا پورا کئی روزہ ترش پی ما خام پورے،
ولا تباشروهن نزدیکت مکوی د زنانو سرا وانتم عاکفون فی المساجد چه تاسو اعتکاف تناست په جماعتونو کې تلک حدود الله دا د الله مقرر شوی پولی او حکمنا فلا تقربوها منز دې کې گئی دې ته د مخالفت د پارا کذالک یبین الله دقشان الله واضح کوي او بیانې آیاته خپل احکامات للناس انسانانو تا لعلهم یتقون دې د پارا چې دوی تقوا حاصل کړي. په آیات کې مقصد یو څو احکامات د روجې د شپې سره د روجې د ورځې سره تړلي او د روجې د نیولو څومره ټیم دی او د شپې خوراک څه ټیمه پوري کیږي. سبب د نزول د دې آیات دا و امام بخاري رحمت الله علیه دا حدیث راوړي اوله کې چې روجه فرض شوه نو د دریو شیزونو پابندی وا خوراک سکاک او زنانه سره ملاوی در د ورځې خو وا خود شپې طریقه دا وا چې څوک با ودش کما خام به ودش کما سوتن به ودش د دبا د دوی مروجه شروع شو پښنمه پکینو بس کم خوراک چې به ما خام کړو دغه به خوراک چوده بشه نو شرافا بسې دروځب او د شپې زنانه سره ملاوېدل جما پروجه کې د شپې هم حرام و. یو دو صحابه کرامو نه خو د شپې ملاوېدل مو شو یو پکې عمر رضی الله عنه او بل پکې کعب انصاری رضی الله عنه د دوانو صحابه انسانان دی بشر دی راولګیدل د شپوا انسان دی زنانه سره ملو سار چراله نبی علیہ السلام تی ویل هلک تو هلک ځان مم هلاک او زنانه مم هلاک روجو ملو دی وخت پورې د آیات لا نورا. بل خبر دا و چې د شپې به څوک د شه د ماخام اذان پسې کروجه به ما تکړې و کنه بل روجه به سٹارټ شو. صحابي د قیس ابن حرمه رضی الله عنه نوم دی انصاری زمیدار پټی کی کارو کو ماخام کور تراغه روجه ماته نو تیار زنانه لګیا و تیاری کو د ډډو والا ډیر ستړو زنانې ډوډۍ موډۍ سازوله چراله وېکت دی ودو نو یو روزی اغنی ونیو چراله حیران شول وی ویل چې د دې سو وکړه بل روزه پښټاټ سباله به پټیل لاړ نو دوی مورس پنارش دو روزی شو ډبل شول منس کې نو بوس کله شول نه خوراکوش پټی کې را پرې وته به وشش. الله رب العالمین آیات را ولېګا چې د شپې کورواله هم حلال شه او روزه به ماخامه پوری د ماخام نه پس خوراک جایز دی جایز دی تر سر را ختل پور که څوک د دې او کېخ دی خوراک ټول شپه جایز پښنمی پوری روزه به د پښنمی نه شروع کیږي تر ماخامه پور په خوب به نه شروع کیږي. نو د شپې کورواله حلال شو بل خبره پکې رااله چې اعتکاف ته چې څوک ناشتی جمعات کې زنانه سره ملاوېدلې شي کې نشي الله فرمایل چې نه د شپې کورواله د زنانه سره ملاوېدل حلال دي خو کورونو کې خلکو د پاره
جمعات اعتکاف علاوه د دې خبرې خیال ساتي، هغه باندې د شپې او د ورځې دواړه بند. کلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الابيض، خریس کې د شپې لګیا اوسه لګیا اوسه چې تاسو ته سپین تار راخکاره شي د تور تار نه. د په دې اسمان کې راځي اوله کې سبا کاذب راځي، سبا کاذب ته وای دروغجن ساری رڼایو کې خلک وای کنه سار شه، خو هغه سره توروالی مرګري رڼایي مې او توروالی د ګیدړ د لکۍ په شان تی وګد کرخه په دې اسمان کې راشي لګ رڼایي خلک په دوکه کېږي، نو ځکه او ته شریعت سبا کاذب وای چې دا سار نه دی دروغجن سار دی. دی پسې بیا رستو بل یو کر خراجي هغه ته کسپی نه، هغه سره رڼایي او هغه ته کسپی نه، هغه ته سپین تار وای. نو هغه تور تار چې لری شو او سپین ور پسې راغی سار داخل شو، چې سار داخل شو خوراک بند کړي روزه سٹارټ شو. د نبی علیہ الصلات والسلام یو مرګره عادی د اغنوم ابن حاتم رضی الله عنه هغه په دې آیات باندې نو پوه شوه، هغه ویل کدا به دا دوه تارونه یادی، نو سپین تارې پیدا کړو او تور تارې پیدا کړو، ځان سره کوټه کې خو نو د بالخ لاندې به یې خو خوراک پې کو اسکاک پې کو سار واته بجې بشولې به متوقته لزکا هغه وخت کې خوراناګانې نه وي چې خو د سی لس یولس بجې بشو کوټې ته بنور راننه وته، نو بیا به تور تار او سپین تار سره معلوم شي. نبی علیہ السلام ته ویل چې زما دا تارونه ډیر ناوخته ښکاره کیږي. نبی علیہ السلام ورته ویل کوم تارونه دي؟ ما کوټه کیږي ناوخته چې نور کوټې ترانه نه وځي ما تخکاره شي، زه به وي خوراک بند کړم دغه وخت پورې به دا لګي. نبی علیہ السلام ورته وخندل وی عریض القفا، دا څونه غټ سټ دی، پلن سټ دی، مطلب دا دی چې یا خو ساده ای، او دویمه معنا دا ده چ پلن سټ دی دا خو اسمان کې دا دوه تارونه دی، او اسمان دی راوړی د سټ لاندې دی خیلی دا یې معنا ده. نو دا په اسمان کې دوه تار راځي، اول تور راځي بیا سپین راشي. اوس خو د ګړیو حساب دی، ټیمونه خلکو ته معلومی په هغه ټیم باندې. الله دې زمونږ په حال باندې رحم وکړي. په عام وختونو کې مولیان یو شانتي چلیږي چې روژه شي نو بس خلک اوزګاري جماعتونو کې ناست دي، نو ټول زور د اذان نه وباسي په اذان ور منډه کی. نو عام طور باندې دا دی وخت کې چې اذانونه کیږي یا پروژه کې تقریبا لس پنځل لس منټه مخکې د وخت نه کیږي، خلکو روژه هم خرابوي، څوک به تهجد کوي، څوک به پیشنمه کوي. وخت چې داخل شو وختونه معلومیږي اوس، نو که اذان شوی او که نه ته به روژه بندې، خبره په وخت باندې ده. په اذان یو سړی به اذان نیمه ګنټه مخکې کوي، غلط کار یې وکړو روژه مه بندوه. یو سړی به پاو وخت وروسته کوي، ته پاو وخت مخکې خپل روژه بند کړه په ټیم باندې. زنانه چې دی تاسو سره نزدېکت کوي، دا ستاسو دپاره جامه ده او تاسو دوی دپاره جامه. زنانه د سړي دپاره څنګه جامه ده او سړی د هغې دپاره څنګه جامه دی؟ نو خو معلومه خبره ده، جامه باندې بدن پټي، او د سړی چې ښځه وي نو سړی عزت پې پټي. بېواده سړی الګ چې اسیم غریب یو ضرورت د پاره ولاړې، خلک پې سل قسمه شکونه کوي. بېواده زنانه ده ضرورت د پاره یو ځای کې روانې، خلک پې شکونه کوي. چې واده شوي هغه شک لږ را کم شي، څوک پې بیا هغه شک نه کوي. ګوره نو پټ شولو په دې باندې. بله دا ده چې یو بل پټایي کنه، جامه باندې پټوالی راځي، د فحش کارونو نه دواړه رایسار شي. بل په لباس کې سکونی، انسان فطرتي کار لباس خوښوي کنه. په دې ګرمۍ کې سړی د خپل لباس لږ کمی، د شپې کمیس وباسي یا بنین هم وباسي، خو دا سکون د ته نه وي، داسې په یېره یېره غوندې پروت وي. نو جامه کې سکون دی، نو ښځه او خاوند د یو بل دپاره آرام دی. علم الله انکم کنتم تختانون، الله خبرو چې تاسو نه خیانت کیږي، نو الله د ته حکم بدل کړه چې زه خیر د شپې جایش فتاب علیکم اسانی د سره وکړه، او عفانکم
او چانه چې په دې روزو شپو کې دوه کسانو نه غلطی شوی، عمر رضی الله عنه او کعب انصاری، هغه الله او بخل چیز خبره نشته. فلا تقربوها تلک حدود الله، دا د الله حکمونه دي. مور نزدې کیږي دې ته په نیت د ماتولو، یعنی پوله ده. خلک وایي دا زما حد دی، دا زما پوله ده، دا زما برید دی دې ځای پورې. نو د هغې نه اخوا به ته نه ورځي. د الله بریدونه دي، حدود دي، بونډرانې دي، دې له به د ماتولو په نیت باندې نه ورځي چې د الله حکم مات کړي. ولا تباشروهن وانتم عاکفون فی المساجد، نو دا څرګند آیات دی چې اعتکاف په جوماتونو کې دی. امام قرطبی رحمت الله علیه فرمایي په دې باندې د امت اجماع ده چې اعتکاف د جومات نه علاوه په بل ځای کې نه کیږي، که نارینه کوي او که زنانه کوي، په اعتکاف به په جومات کې وي. د نارینه او زنانو دواړو دپاره اعتکاف شته. نبی علیه السلام سره بیبیانو اعتکاف کړی وو. ولا تأكلوا أموالكم أو مخري مالون ذيو بلنا بينكم بخبل منسك بالباطل فناروا غلط طريقو باندي وتدنوا بها إلى الحكام او مولای دغه مالونه حاکمانو ته مور کوي د رشوت د پاره لتاکلوا رشوت دې د پاره ور کوي چې تاسو خوري او اخلي فریقا یو ټوټه من اموال الناس د خلکو د مالونو نه د رشوت په تور بالاسم په ګنا سره وانتم تعلمون او حال دا دے چی تاسو خفوئے گئی چی گناہ دا. پا دے آیات کی اللہ رب العالمین یو بل امر سیاسی بیانائی، اغدا دے چی پردے مال بنخورے او نبا دے پردی مال دے گٹولو دے پار رشوت ورکے. مخی آیاتونو سر ربط واضح دے پروجہ باندی د مومن د ایمان حفاظت کیږي، نو الله د مومن د مال حفاظت هم کوي چې پردې مال بنه خوري. روجه به دې ال قبول شي چې ستا په خېټه کې پردې مالونه او رشوتونه نه وي، او که دا دواړه پکې پراته وو نو روجه نیول دې سیدی لکه سارو ته چې خولې ته کورې ورواچې، خوراک سکاک در باندې بند دی او ثواب دې ته نه ملاوي. ولا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل، خپل منځ کې په غلطو طریقو به د یو بل نه مال نه خورئ. باطلې طریقې دا دي لکه ملاوټ په طریقه ته ګټه کې، د سود په طریقه باندې، د دوکې په طریقه باندې، د ظلم په طریقه باندې، دا غلط طریقې دي. په دې باندې د یو بل نه مال مه خورئ. د تجارت په طریقه خوړلی شي، دا غسته دی په لس باندې، تاله په پینځل لس درک پینځه د وګټلې، ته په شل خرڅ کی پینځه به ته وګټي، بل به په سلوي خرڅ کی. دې کوم خوراک خوراغه خدا په شرعي طریقه ده، په ظلم په طریقه، په غلطو په دې باندې به یو بل مال نه خوري. وتدلو بها ال الحکام، د دې دوه مطلب دي. یا خو په لا تاکلوا باندې عطف دي، د یو بل نه مالونه په غلطه طریقه مه خوري. و تدلو بها معنا ولا تدلو بها، دا مال به حاکم لنه ورکې د خپلې پیسې، ادلا زوړندولو ته وایي، بوکه چې زوړنده کی حاکم ته به داسې زوړندې نه ورکې به نه چې تاڼهدار صاحب وایي سچو صاحب دا واله دا چه پاڼي، اوسو ته خلک چه پاڼي وایي او شریعت ته رشوت وایي، دا والو د دې پلانکي نه راله دا کور وګټه او د ازمکه رالت وګټه او هغه زه یا هغه کور پردې حقی. نو ګوره تا پیسې حاکم ته ورکړلې، رشوت دې ورکولې، لتاکلوا فریقا من اموال الناس، چې تاسو اوخره حاصله کوي یو ټوټه د پردی مال، پردې مال هم حاصله او د پاسه پی د خپل پیسو نه رشوت هم ورکې، دا مکوه. دویمه معنا دا ده
چې ولا تدلو وتدلو بها الى الحكام. تاسو مخره د یو بل نه مالونه په غلطه طریقه وتدلو او تاسو بیا دا مالونه وړی حاکمانو ته ویسی د رشوت د پاره چې پردی مال پر وګټي. دوانو جملو یو مقصد دی، صرف پلا او عدم الا کې فرق را. غرض دا شو چې رشوت ورکول د پردی مال د ګټلو د پاره، پردی حق والو د پاره حرام دی. الراشی والمرتشی کلاهما فی النار، رشوت ورکون کې او اخستون کې دوانه جهنميان دي. اوس ډیر مسلمانان دا تپوس کوي او دا مسئله چې زما او د پلانکی مسئله ده په دې ځمکه باندې، دا ځمکه خو زما د یقیني. اوس دا سړی چې دی پر رشوت ورکوي، پیچه پاڼي ورکوي، زما جایداد زما نه ګټي. که زه په دې خپل جایداد رشوت ورکوم خو جایداد راته پاتې کیږي، خو ګناهګارېږم، رشوت ته که نه ورکوم هغه بل پې پیسې ورکوي، ما نه خپل جداد د لاسه وځي، زه څه وکړم؟ نو ګوره قرآن دلته واضحه کړې ده، لتأکلوا فریقا من اموال الناس. رشوت اله ګناه ده چې ته پردی حق پې خپلې، استا خپل حق دی او بل ظالمې د نه خوري او ویي د نه. نو په دې باندې چې ته رشوت ورکې، ته رشوت نه ورکې، دا خو خپل حق ګټې. رشوت خو هغې ته وایي چې ته پردی حق خوري، ظلم پکې، یا یو ناروا کاروبار دی لکه چرس او پوډر وړل او رشوت پہ ورکول، نو دا خو حرامو د پاره ته رشوت ورکې. او چې ستا حق او کاروبار جایزي او رشوت دې پہ ورک او خپل حق دې بچ کا و دې ګټه، رشوت ته نه ویل کی. یسالونک عن الاهله، تپوس کئی ستان پا بارد میاشتو کی، قل ورت اوایا ہی مواقیت للناس، دا میاشت چی دے وقتنا مقرر اید خلق دا پارا، والحج او پا میاشتو باندی دا حج رزی معلومی گی، وليس البر بأن تأتوا البيوتا، او ندنی کی دا خبرا چې تاسو رات لل کوي خپل کورونو تا، من ظهورها د شاګانو د طرفا، ولکن البر لکنی کی من اتقا، د هغه چا نیکی بی چې تقوا ورسرئ، واتو البیوت او رازی خپل کورونو تا، من ابوابها د دروازو د طرفا، واتقوا الله ذا الان ويرجى لعلكم تفلحون، اذا بارجتا سو کامیاب شئ. بدی آیات کی اللہ رب العالمین د سپوگمئی یا د میاشت د ہلال د دی حکمت بیانئی. صحابہ کرام تو پوس کڑو درے اقوال دی دل تو پوس چا کڑے دے تو پوس دا سیو چی دا سپوگمئی اولا کی نرائی رو رو غٹی گی، ڈبل شی، بیا پورا شی، بیا کمی گی، بیا آخر کی نرائی شی، دا ولی. نو یو قول دا دے چی دا تو پوس صحابو کڑو، دویم دا دا چی دا تو پوس یہودیانو کڑو اعتراضی کڑو چی نبی علیہ السلام بند پو، او دریم دا دا چی دا تو پوس یہودو دا صحابو نکڑو لکا معاذ ابن جبل نے کڑو، ثعلبہ ابن غنم رضی اللہ عنہ نے کڑو. نو دوی دا تپوس راوڑو نبی علیہ السلام نے وکڑو چی ار چا کڑو، خود تپوس مقصد داو چی دا میاش تا ولی اولا کی نرائی بیا پورش بیا نرائش، کدی خبر بانی زان پویک. اہل جمع دا حلال دا، حلال سپوگمی تا وی، او هلال اغی سپوگمئی تا وی چه دا سپوگمئی دا اولو یو سو رزوی، ذکر هلال آواز تا وی، میاشت راوخی جی خلق وی آغا دا سپوگمئی، آغا دا، آغا دا، دا خلقو آوازون پی اوچت شنو هلال و تا وی. سپوگمئی دیر نمونه دی لکه بدر متوی دا سوار لسمش پی،
او نور نمونه می د ارش په یا د هر ورځو د دی خپل نوم راځي. نو صحابه کرامو یا خدا ته پوس کړی دی، حکمت ته پوسلې دی چې دا سپوږمۍ الله د کم حکمت د پاره پیدا کړی، یا ته پوس د غټوالي د نریوالي کړی دی. خو الله رب العالمین صحابه ته جواب په بل حکمت ورکړ، ځکه غټوالی نریوالی دا خو نورې خبرې دي، د دې د دین سره څه تعلق نشته، یا غټ او یا نری. اوس دلته اهمه خبره دا ده چې تاسو په دین معلوم کړئ. قل هی مواقیت للناس، په سپوږمۍ کې حکمت دا ده چې په دې باندې وختونه معلومیږي. روژه کله ده چې د رمضان میاشت راوخته، اختر به کله چې د شوال میاشت راوخته، حج له به کله ځو چې د ذوالحجې میاشت راوخته، پلانکې کار به کله چې دا میاشت راوخته، قرضونه خلک کوي، قرض راله راکه، کله به راکې، یاره را روان لوی اختر نه پس به درکم. نو ګوره دغه میاشت معلومه شو، په دې کې دا حکمتونه دي. وليس البر بان تاتوا البيوت من ظهورها، دا عرب په یو رسم باندې رد کوي. هغه دا ده چې عربو کې یو څو رسمونه، حسن بصری رحمت الله علیه فرمایي وایي کله چې به یو کس د یو کار اراده وکړه په عربو کې، د مثال په طور زه چېرته سفر ته ځم، یا یو کور جوړوم، یا یو کاروبار کوم، او دا کار به ورته سخت شه، نه به کېده، ګران به شه، نو دی به چې کور ته راته د کور په دروازه به نه راته، بلکې د شا د طرف نه به یا پوړۍ ولګوله، یا به سوری وکړه په هغې به راغې. ولې وایي دا دروازه ما ته سپیره شوې ده، دا کار چې مې نه کېږي او مخه نه راکوي، دا دروازه سپیره ده. نو الله جواب راولېږه چې دا خو څه نیکي نه ده چې ته کور ته من ظهورها د شا نه راوړې، راځه په دروازه باندې تقوا ځان کې پیدا کړه، په تقوا باندې به مسله حل شي. دویم قول دا د براء ابن عازب رضی الله عنه هم نقل دی، امام زهری هم راوړی دی، چې انصارو کې یو عادت زوړ پخوانه را روانو، هغه دا و چې کله به احرام تړه د حج د پاره، نو چې احرام به د حج وتړه په دې دروازه د کور به ووته، حج له بلاړ، حج نه واپسې کې یا د عمرې نه واپسې کې په دې دروازه به واپس نه راننوته. ولی ویلی بیا زه چې وتلم په دې دروازه کې ما نه ټول ګناهونه پاتې شوي، ځکه ما احرام تړلی و. نو بیا به حاجي صاحب چې راته و د عمرې نه به یا راته، نو شا طرف نه به پوړۍ لګوله، یا به کوټه سوری کړه، رانه نه به وته، ویلی بیا دلته ما نه ګناهونه پراته دي پاتې شوي دي. نو دونه سوچ نه کوو چې راواوختلم د شا د طرف نه، بیا به هم په دې دروازه وزم، او ګناهونه که پراته خواسي به هم پراته. نو الله رب العالمین آیات راولېږه چې نه داسې مه کوئ، دا نیکي نه ده چې ته دروازه پرېږدې او په شا راواوړې، دا خو رسم دی. تقوا ځان کې پیدا که، تقوا ستا ګناهونه وسوځه ول ختم شو. درېم قول د عام مفسرینو دی چې عام یوازې انصار نو، ټولو عربو کې دا رواج و چې کله به حج ته لاړ عمرې له، نو کور ته چې به راتله په شا به راله، او خیمې والا چې به خیمې ته ننوته، نو د خیمې چې کومه مخه وري په هغې نه د شا د طرفه به راغې، او چې کوم چې قریشو دوی به ځان ته حمس والا ویلې. حمس والا مانا مونږ اشراف عزتمند دي، نو دوی به کورونو ته همداسې ډایرک ننوتل، ویلې مونږ عزتمند خلک یو، مونږ ګناه نه ده کړې، نو په خپله دروازه بتله. او عام عربو دا رواج، الله دا رواج ختم کړ، نه کور ته وقت البیوت من ابوابها، په دروازه را ننوځي. دی کې یو اشارتي معنی هم شته، د اشارتي معنی هغې ته وایي. د آیات د هغې دپاره نه دی راغلی، خو اشارتن دغه معنی په کې علماو ذکر کړی ده. هغه دا چې زنانه سره تاسو ملاویږئ، نو من ظهورها دا منی راغلی د شا د طرف، کم زبانی چې الله بچی نه پیدا کوي. الته حدیث کې راځي که څوک ملاویږي، ملعون من اتا امرأة فی دبرها،
په هغه سړي لعنت وریږي په خزه او خاون دواړو باندې چې په دبر کې ملاویږي، ځکه چې الله الته بچینه پیدا کوي. ځکه قرآن فرمای نساؤکم حرث لکم، زنانه پټې دی کوم ځای کې چې فصل کېږي هغه ځای له به ورځي، چې فصل نه کېږي نو زنانه به هم ځان نه پرېږدي او سړی به هم ځان ساتي د دې نه. او که داسې کېدل نو یو خو اوس د ډاکټرانو هم لیکلي چې د ایډس خطرناکه بیماری دام د دې نه لګي، نور بدن کې کمزوری ډېر زیاتې پیدا کوي، ورسره عقل ډېر زیات خرابېږي. یو بیماری د الزایمر ورته وایي، نسیان، خبره سړی نه یریږي، دا د دې سره ډیریږي. نور ډېر قسمه قسمه خطرناکې خاص کر زنانو ته بیماریانې پیدا شي په خپلو میاشتنیو بیماریو کې، ورته ډېر تکلیفونه شي، ماشومان ورسره کمزوري شي، ډېر نقصانات پکې دي چې دا د ډاکټرانو لیکلي دي. او که ډاکټرانو نه هم وې لیکلي نو موږ ته شریعت ویلي دي، او شریعت هغه کار منی کوي چې هغې کې نقصانات دي. واتو البیوت مطلب دا دی زنانه سره چې ملاویږي من ابوابها، دروازه چې کوم ځای الله او رسول حلال کړی. وقاتلوا فی سبیل اللہ، نو جنگی گئی جنگ و کئی فی سبیل اللہ، دا اللہ پلا رکے، الذین دہغ کسانو سر جنگ و کئی، یقاتلونکم چتاسو سر جنگ کئی، ولا تعتدو، او پا جنگ کے بعد حد نن اوڑی ظلم بن کوئی، ان اللہ بشک اللہ لا یحبو مینن کی المعتدین، د حد نہ اوڑی دن کو ظالمان سرام. بدایات کے اللہ رب العالمین مجاہدین و تیسو اداب بیانی ربط دادے چی مخ کی واتقو اللہ، دا اللہ نہ ویرے گی نو دیتے ویلے کی گی چې د الله نه یره دا ده چې په جنگ کې به هم چا سره ظلم نه کوي. دا آیتونه چې نازلېدل ابن عباس رضی الله عنهما فرمایي، دا د حدیبی کالو شپږم کال تقریبا راځي، نبی علیه السلام او د مشرکانو په منځ کې صلح شوې وه. عمرې له لاړه نبی علیه السلام او صحابه او هغوی پرې نه غوستل، خپل ځای کې واقع راځي، بې صلح وشو، دوی راواپس شو بغیر د عمرې نه. نو په دې وخت کې دا یره پیدا شوله صحابه سره چې دا مشرکان خو کافر خلک دي، دوی د لوز او د الله څه خیال ساتي، هسې نه چې موږ سره جنگ ونه کی، کال لزو کال لرا سره جنگ ونه کی. الله یاد راولېږه چې څوک تاسو سره جنگ کوي او وعده ماتوي، تاسو به خامخا سره جنگ کوئ خو زیاتیا به نه کوئ. ولا تعتدو، په جنگ کې زیاتیا درې خبرې دي، مجاهد با په جنگ کې د درې خبرو نه ځان ساتي. اول، لا تعتدو، د کافرانو ماشومان بچی به نه وجنه. دویم، لا تعتدو، په جنگ کې د کافرانو مشرکانو بوډاګان او راهبان چې عبادت خانو کې ناست دي او راوتې نه یې جنگ ته دا بنول، هغه بوډاګان چې هغه جنگ نه کوي. دریم، د کافرانو زنانه بنوجلې کېږي چې جنگ ته نه یې راوتې. اوس خو دا امریکا او دا ټول کافر په جنگ کې فوج کې تقریبا خامخات نیمی پوریا یوی سا زنانه ساتی د دې فوجیانو د پاره، او جنگ هم پی کوي. او د مثال دی، خو د سړی مثال شاخو جنگ کوي، چې جنگ نه کوي هغه زنانه به تاسو نه وجنه. بل سلورم پکې چا دام ویلې دی، مسله به نه کوي. مسله دې ته وایي چې کافر دې مړ کو، نور بې عزتی به نه کوي، چې یا تی غوږونه کټ شي او یا تی ګوتې کټ شي او یا تی پوزه کټ کیږي او یا پی بازی خلق ور پی لگی یا تیزاب ورا چی دا بنا کوئی دیتا دینا شریعت ما نکڑی دا اندامو نبتی نپری کوئی. بل مجاہدینو تا حکم دے، ولا تا تا دو خیانت پا غنیمت کے نکوئی. امیر سیب چلانے دے تقسیم کڑے نو شیز سامان ارس چی دی لاس بنا ورولی. وقتلوهم حیث ثقفتموهم
او وجنی کافران کمزے کی جستا سپی وس برشی و اخرجوهم او باسی کافران من حیث اخرجوکم دا اغزین چتا سوی وستلی ای والفتنتو او شرک اشد دنیر سخ دے من القتل د جنگنا ولا تقاتلوهم جنگ مکوئی د دوی سر عند المسجد الحرام پخوا د مسجد حرام کے حتی یقاتلوکم ترسو پوری چ جنگ شروع کی تاسو صرفی ہی فدی حرم کے فإن قاتلوکم کد حرم پخوا کی در سر جنگ کو فقتلوهم نبی مڑکئی کذالک جزاء الکافرین دغشان وی سزا او جزا د کافرانو د پارا د قتال د پارا په دې آیات کې الله رب العالمین دو خبرې بیانې. اول چې په کافر د کمزې کې وسبر شمړې کا جنگی کافر، او دویمه دا ده کدی په وس د وجلو نو نو چې تی د کمزې نه ایستلې هغه ځای ته وزګار کا هغه ځای نه وباس. دا هغه آیاتونه دي چې کله جهاد شروع شو نو کافر جنگی کافران چې تاسو له په کوم ځای کې په لاس درتلل حيث ثقفتم وس چې دې په بریده بیا بیا وجنې واخرجوهم من حيث اخرجوكم دا هغه ځای نه وباسئ چې تاسو ایستلی استئ مکه ته وزګاره کوي مکې نه تاسو راوویستلې یا من اجلیه دې وی باسئ د کورونو نه من حيث اخرجوكم زکا چې تاسو ایستلی استئ بدلته والی والفتنه اشد من القتل او فتنه شرک د جنگ نه سخت دی. څه مطلب د دې؟ تقریبا علما ډېرې معنی کړي دي. شرک د مشرکانو ډېر سخت جرم دی، من القتل د وجلو د دنه په حرم کې. اے مسلمانه، په حرم کې جنگ کول حرام دی، کافر بم نه وجنی. خو که کافر په تا حملاور شه په حرم کې تا وجنی او تا دا کافر مړ ک نو ته ګناهګار نه. ولی والفتنه تو که په حرم کې دې تا مړ ک دا سدونه خبره نه ده، خو ده دا شرک ډیره غټه خبره ده. یعنی ده دا شرک، ده دا فتنه، ده دا بیدینی، دا غټه ګناه ده. او تا چې دې په حرم کې مړ ک دا دومره ګناه نه ده. ٹھیک ته د حرم بی عزتی رااله، خو د ټولو نه لویه بی عزتی دا ده چې د غزې کې شرک خورئ. دویمه معنا دا ده والفتنه تو فتنه امتحان ته وایي. مؤمن چې د دین نه څوک اړئ مرتد کوي، اشد په مؤمن دا د دین نه اوړېدل ډیر سخت دی، من القتل د وجلو نه. مؤمن وایي ما ته د خپل ځان مرګ اسان دی، مړ مې کا، خو د دین نه اوړېدل دین پرې خودل راته ډیر سخت. مؤمن په دین پرې خوستلو ډیر خفه کیږي. نورې معنی په کښته دا دوه پکې ډیر واضح دي. تقریبا بعض علما لکه البحر المحیط کې ابو حیان و معنی ذکر کړي دي، ټول صحیح. فإن انتهوا پس کچرت دوی من شود کفر او استاسو سره د جنگنا او توبه وستلن فإن الله غفور رحیم الله دې بخون کې مهربان. وقاتلوهم او قتالو کید کافرانو سره جنگو کوي حتا لا تکون فتنه تر دې چې پاتې نشي شرک د کافرانو ويكون الدين لله او شی غلب د دین صرف د الله د دین. فإن انتهوا کدوی من شود قتال او جنگنا فلا عدوانا نو زیاده بن کیگی الا علی الظالمین
مگر په ظالمانو باندې بوي. په آیات کې الله رب العالمین مخکې باندې عطف کړی دی، نو بل ادب دا دی چې جنگ به تر کومه وخته پورې مونږ کوو؟ د جهاد وخت به کلی کله به جهاد بندو او څو پورې به شروع وي؟ الله رب العالمین یو غایه ذکر کړه، حتی لا تکون فتنه، چې تر څو پورې فتنه نه ختمه شوي. فتنه نه مراد شرک، بس تاسو به لګي، یا فتنه نه مراد لا تکون فتنه، جنگ به تر هغې کوئ چې تر څو مؤمنان د اسلام نه څوک اړی نه. مؤمن ته د اسلام ازادي و بس خیر خبره ده، بیا که جنگ و کنو، خو چې مؤمن ته د اسلام ازادي نه او کفار غالب وي نو جنگ به کوئ. و یکون الدین لله، ځکه چې په ټوله ځمکه د الله دین غالب شي. د جهاد مقصد به همدایي چې د الله دین اوچت شي، د الله د دین کلمه اوچته شي. الشهر الحرام بالشهر الحرام، الشهر الحرام مياشت عزت مند د حرمت والا، بالشهر الحرام ببدل د مياشت عزت مند كده، والحرمات قصاص او عزتنا طول بدل والا وبرابر دي، فمن اعتدى عليكم پس چاچی زیاتے کو پتاسو، فعتدو علیه نو تاسو هم زیاتے او کئی پاغ باندے، بمثل معتدا علیکم دمرو پشان دهغی چی زیاتے پتاسو کڑے وی، واتقوا اللہ ویرگی دا اللہنا، وعلمو اوزان پویکی ان الله مع المتقين، چې الله خاص مرګره وي د پرهیزګارانو. په دې آیات کې ادب د قتال هم دی، د جهاد، او څه پکې استثناءات هغه هم راوړي. الشهر الحرام دلته چې واقع ولوستلی شي نو خبره به واضحه شي. کله چې شپږم کال د هجرت و، مؤمنان عمرې له تلل، کافرانو ته راووتل، بیت الله د هغوی په قبضه کې وي، تاسو به نه ځئ عمرې له، صلح وشوه چې را روان د ذوالقعدې په میاشت کې، د لوی اختر د میاشتې نه یو میاشت مخکې، په دې میاشت کې به تاسو عمرې له راځي کافرانو. صحابه کرام د ذوالقعدې میاشت اسم معززه ده، ذوالقعده ذوالحجه محرم، دا درې واړه عزتمند دي. څلور میاشتې په کال کې عزتمندي دي، عزتمندي دا معنی په دې کې به جنگ نه کیږي. ذوالقعده ده، ذوالحجه ده، محرم دی، او مینځ کې یو رجب، خلک چې ورته بزرګ وایي، دا سلور میشت دی. صحابه کرام په ذوالقعده کې عمرې له تلل، دا یره ورسره پیدا شوه، اسې نه چې مونږ خو روان په عزتمند د میشته کې، او کافر راوځي او جنګ وکړي، لاس راواچي، نو که دوی لاس راواچي مونږ به هم جنګ کوو، نو هلته به د الله د عزتمند د میاشتې بې عزتي راشي. الله جواب راولېږه، الشهر الحرام، که ستاسو نه د عزتمند د میاشتې بې عزتي وشي، بالشهر الحرام په بدل د دوی چې دوی د عزتمند میاشتې بې عزتي کوي، اصل کې ګناهګار به کافری، دوی لاس در واچو نو تاسو د هغې بدل اخلئ، تاسو به ګناهګار نه یې. ولی والحرمات قصاص، د هر چا عزت قصاص والا دی، چې هغه تا ته لاس در اچوي او د عزتمند میاشتې خیال نه ساتي. د مکی مشرکانو به هم د دې څلورو میاشتو قدر کوي. ولی د دې څلورو میاشتو قدر د اسلام نه مخکې ملت ابراهیمی نه را روان دی، د ابراهیم علیه السلام د زمانې نه د دې څلورو میاشتو قدر و. عربو کې داسې رواج و چې په دې میاشتو کې به د یو بل دشمنان یو بل سره میلاو شي، یو بل ته به څه نه ویني، ځکه عزتمند د میاشته.
خود صحابه سره چې کله پریوتل او دشمنی رااله نو به به عزتمن دی میشت ته نه کتل به صحابه وجل نو ځکه الله فرمایې شهر الحرام بیزتی د میشت عزتمن دی ستاسو د طرفه کې وشي بشهر الحرام دا به د اغه عزتمن دی میشت مقابله کی وی اغه به کړي تا نه بشوي خیر دی ته به معاف والحرمات قصاص دا علت ته د مخکې د پاره مطلب دا دی حرمات نه مراد حرمت د شهر حرام عزتمن د میشت ده د دې قصاص برابر دی ولی تیر کال تاسو دوی په ذوالقعده کې پرې نه غوستلې عمرې ته بیزتی وکړه اوس تاسو څه کال بیا ورځئ نو که تاسو نه کومه بیزتی وشوه بالشهر الحرام د هغه میاشتې بدل به پوره شي هغوی کړې و تاسو جواب ورکړه او جواب کې به ګناهګار نه یې دلته بعض علماو دام لیکلی دي چې نبی علیه الصلاة والسلام یو قافله لېږلې وه مجاهدین اغوی چې کله کافرانو باندې حمله کوله نو د اغوی ذهن دا و چې د دې میاشتې د رجب اخیری ورځ ده د رجب شعبان رمضان شوال د شوال اخیری ورځ ده د صحابو خیال دا و چې دا لا شوال ده او هغه د ذوالقعدې اوله ورځ وه نو جنگ وشو کافران پکې څو کسان مړه شو اغه اعتراض وکړي چې وګوره ذوالقعده چې عزتمند میشته په دې کې موږ سره جنگ وشو هغه صحابه خطا شیو دا وی دا فکر چې د شوال اخیری ورځ ده او هغه د ذوالقعده اوله ورځ ونو الله فرمای دی باندې تاسو